د نن سهار تازه مهم او لنډ خبرونه. ګرانو لیدونکو السلام علیکم، وخت مو پخیر. ډونالډ ټرمپ د هغو سرتیرو د درناوي په مراسمو کې ګډون کړی دی چې په ننګرهار ولایت کې وژل شوي وو. دغه پیښه په شیرزاد ولسوالۍ کې وشوه. یو افغان پوځي پر افغان او امریکایي پوځیانو ډزې وکړې چې په پیښه کې ځینې د شپږو امریکایي سرتیرو او ځینو سرچینو بیا د دوو امریکایي سرتیرو د وژل کېدو خبره کړې ده. د سولې په اړه تازه پرمختګونه. پامپیو له ولسمشر غني او عبدالله سره خبرې کړې دي. له طالبانو سره د سولې په روانو خبرو کې د پام وړ پرمختګ شوی دی. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر مایک پامپیو له ولسمشر غني او اجرایه رئیس ډاکټر عبدالله سره په ټلیفوني خبرو کې ویلي چې له طالبانو سره د سولې پر روانو خبرو او تاوتریخوالو کمولو کې د پام وړ پرمختګ شوی دی. د امریکا سنا جرګه په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو پر حضور خبرې کړې دي. د امریکا سنا په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو پر حضور او بحث خبرې کړې دي. دوی په خپله یوه غونډه کې د افغانستان د چارو شنونکو او کارپوهانو ته هم بلنه ورکړې وه چې د امریکا سنا ویلي وو له طالبانو سره باید د سولې هوکړه داسې لاسلیک یا رامنځته شي چې د نږدې 12 لسیزو لاسته راوړنې باید حفظ کړای شي. سرچینې وایي طالبانو د اوږدې مودې لپاره د تاوتریخوالي کمول منلي دي. د سولې له خبرو به خبره سرچینو ویلي د سولې لسم پړاو مذاکرات خورا بریالي ول او دواړه لوري ګټورو پایلو ته رسېدلي دي. سرچینې وایي د امریکا او طالبانو ترمنځ د سولې هوکړه رامنځته شوې ده. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر مایک پامپیو منلې ده او د ټرمپ منلو یا لاسلیک کولو ته په تمه ده. ګرانو لیدونکو په دې هیله چې دغه خبرونه به مو راسره تر پایه پورې کتلی وي. که چیرې مو همدغه ویډیو خوښې شوي نو در سره لایک کړئ او نورو ملګرو سره هم شریک کړئ. تر بلې ویډیو پورې د لوی الله په امان.